آدیش درنو زارو موږ راځو و اهل بیتو ته. اهل بیت څوک دي؟ اهل بیت دغه آیات شریف د عظیم الشان قرآن چې انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. اوس د حضرت علي کرم الله وجهه عظمت او د ده باز چې ستای سره مواده کړې ده دا دې شروع کېږي. هر ماښام ته نوکۍ نوکۍ تاسو ته دا بیان کوو. اهل بیت 15 کسه دي درنو زارو چې 15 په خپل علیه السلام دي. اصلا خلوت علیه السلام مبارک یوه کمبله دا شړۍ غوندې پر ځان اچولې وه. حضرت امام حسن رضی الله را داخل سو دی په دې شړۍ کې پټ. حضرت امام حسین راغی په دې خوا کې پټ. حضرت علي کرم الله وجهه راغی په دې خوا کې پټ. حضرت بی بی فاطمه زهرا را په دې خوا کې پټ. لاس یې پورته کړ والالهي هؤلاء اهل بیتي دا زما اهل بیت دي راپاکه دا دعا رب قبوله کړه. خبرې دوې خواته ولاړې فکر مو ونیسئ. یو خو دا معلومه سوه چې دا اهل بیت دا کورنۍ ته د علیه السلام ویل کېږي. اوس نو چې خدای دا راپاکه دا به بیا اوږده کیسه لري. څنګه یې ورپاک کړه؟ حضرت امام حسن په زهرو شهید کې ورپاکه کړي د دې دپاره چې دغه امت شهید پیدا کړي شفاعت یې په آخرت کې وکړي. حضرت امام حسین چې علیه السلام یې دعا د پاکېدو کړې وه د کربلا و تش ډګر چې یې بوتی. داسې ورځ د عاشورې په ورځ راغله چې د بیبیانو خیمې وهلې وې. یو غړپ اوبه چا دوی ته نور کولې. امام حسین په خپل ذوالجناح آس باندې سپور کوچنی محمود یې په غېږ کې ور واخیستی ول یو غړپ اوبه ورته ورکړي. د محمد علیه السلام مسی دی تږی دی اوبه غشې ورته ونیوئ په حد کې وویشتئ وینې لارې لارې بهېدې. څو دقیقې بعد په اسمان کې زد سو ژړا سوله چې کتل یې یو خیمه راکښته سول پر یو ځای ودرېدل. په خیمه کې د بیبي فاطمې ژړا سول. جارو یې په لاس کې و د مځکې جارو کول. د محمد رسول الله غږ سو د آدم علیه السلام غږ سو د حضرت نوح علیه السلام غږ سو د ارواحان را حاضر سو. بیبي فاطمې علیه السلام ګریوان ته ورلارې کړه ول پلاره زما امام حسین اوس پر دغه ځای شهید کېږي. زه دا مځکه جارو کوم ورته پاکول یې. تا ویل چې زما امت دې خدای را وبخښي ستا امت خو زما نازولی زوی را حلالوي. داسې ورځ راغله دا کیسې مفصلې دي. امام حسین یې دغه رقم پاکوي. بیبي فاطمه یې څه په وکړله؟ الله بیبي فاطمه د ده مبارکه مالدینه د رسول الله مبارکه لور په میاشته به وژه وه. پوړونه یې نه درلودی ټکر ټکر پوړلی وو. پر نصب یې ډبرې کړلې وې. پریشانه وه د امت حالات. همیشه چې به راغله رسول الله ته به اوښکې تویېدې. بیبي فاطمه به هم دې وشه سول. یو ورځ جبریل امین رالی خدای تعالی ورته وویل چې جهنم یو دوزخ دی ستا د امت د ګناهکارانو ځای دی. محمد علیه السلام په کوټه ننوتي. اووه ورځې یې سکه ونه کړل. ابوبکر صدیق نو دروازه ورته کړل درسم ولیا زه په غم د امت مبتلا یم. حضرت عمر مو ورته اجازه ورنه کړه. حضرت عثمان حضرت علي چې دروازه ور ورته کول ول علي یم ول را داخل ته چې داسې وکتل د علیه السلام مبارک اوښکې لارې لارې بهېږي. مخ مبارک یې د اوښکو د لاسه سولېدلی دی. سر یې په خاورو لړلی دی. ول یا احمده صفر د پیش دي ول یو دوزخ مې د امت په نامه دی. دی چابک ولاړی. بیبي فاطمې چې ول فاطمې راغله بابک دې په غم مخته دی. بیبي فاطمه راغله په 12 ټوټو پوړنې پر سر و. دا راغله علیه السلام چې وکتې ول پلاره
ستا امتم رب دوزخ ته اچي. ول ووایه نه چې جبریل امین اوس رالی خبرې راته راوړي. ول څنګه ور اچي؟ ول نر به تر ژرې نیولې وي، ښځې به تر کوڅې نیولې وي. بي بي فاطمې ناره کړه چې وا امته محمد علیه السلام په ویش کې بېهوشه ولوېدله. درنو زارو د بي بي فاطمې ژوند هغسې و. دا اهل بیت اوس نو محبت د اهل بیتو چې یو پکښې کې حضرت علي دی، محبت یې راباندې لازم دی. علیه السلام وایي په حدیث کې د کبراني وایي د حضرت علي سره محبت ایمان دی، د حضرت علي سره بغض منافقت دی، بغض دشمنی منافقت. هو ابو بکر صدیق لو هغه جناب دی چې د علیه السلام سره شپې ورځې په غار کې ولیدي، اول ایمان یې پر راوړی دی، تصدیق د ده یې کړی دی، زحمتونه یې ورسره ګالي. زه دا د دې څلورو یارانو بیان په یو وارې بیا جلا درته کوم انشاءالله، څو ورځې خلاصه د خیره سره. حضرت عمر هو هغه څوک دی چې ایمان یې پر راوړی دی، څلوېښتم نفرو اظهار د دین اول د کړی دی. حضرت عثمان هو العشره مبشره سره دی، د قرآن جماوري یې کړې ده. حضرت علي کرم الله وجهه په ټولو غزاو کې تر محمد علیه السلام ځان قربان او فدا کړی دی. نو له دې خاطر ته د دوی محبت پر موږ باندې لازم دی. بغض یې کفر دی، بغض یې عذاب دی، بغض یې منافقت دی. علیه السلام وایي من مات علی حب آل محمد مات شهیدا. څوک چې پر محبت د اولادې د محمد علیه السلام مړ کېږي پر شهادت مړ کېږي. ګوره وروره داسې تصور ونه کې، زه به یو کیسه درته وکړم، داسې تصور ونه کې چې دا به حضرت علي نه وي، دی به کوچنی سړی وي. ګران وروره یو کوچني سید ته په سپک نظر مه ګوره چې نوم یې سید. د اسمائږې ومنه. تفسیر د رولمیان یو کیسه راولیده، وایي یو سیده ښځه سره د یو کوچني و یو پاچا ته ودرېدل. ول سیده یم د اولاد ښځه علیه السلام یم که دې یو څه راکړه. هغه مخ پر راواړوه، ول سجره د سیادت لرې؟ ده ورته ول کاکا موږ په سجره نه پوهېږو، ښځه یم نه په پوهېږم. ول زه به یې نه در کوم. دغه پاچا ماښام خوب ولیدی، د محشر ورځ وه، محمد علیه السلام ولاړ دی، یو امچي راچېروي، وایي دا دې امچي دی، دا دې امچي دی. دغه سړی یې راچېر کړي، پوښتنه یې ځینې وکړه چې دغه ستا امچي دی. علیه السلام مخ ورته راواړو، ول سجره سند د امچیت زما لرې؟ د چې داسې تر شا وکتل، د علیه السلام تر شا هغه ښځه او هغه کوچنی د رسول علیه السلام تر شا ولاړ. ول تا زما د اولادو څه د سیادت سجره غوښتله، زه ستا ته د امچیت سند غواړم. تاسې حضرت علي کوچنی سړی مه بولئ. دا خو زما او ستا یې ونه سولې چې یا زه یو بل درته ولاړ سوی کاکا دا نو حضرت علي د خپلې زمانې یو سړی دی. څوک کولی شي چې پر ځای بستر د رسول علیه السلام پرېوځي؟